Bismillahirrahmanirrahim. Previous classes के move په دې کلاس کې موږ راځو په دې کې موږ پروجیکټ سټیټس باندې کار کوو د دې انسرشن به کوو ټیک ته چې مطلب پروجیکټ سټیټس موږ سره څه دی نو پروجیکټ سټیټس به دا وي لکه فار ایگزامپل یو پروجیکټ ما سره پروسس شو ټیک ته د هغې نه بعد ما سره بیا یو پروجیکټ چې کوم دی هغه بیا ما سره نه بعد یو پروسس شو بل ورپسې فار ایگزامپل د دې بیا موږ سره کمپلیټ شو موږ سره مطلب لا دی پینډینګ کې دی داسې قسمه چې کوم دي سټیټسز په ته موږ ورکوو په ارګنایزیشن د خپل مطابق دی کې سیټینګ کوي دا مطلب یو ډاینامیک حساب دی کې نو راځو موږ دې ځای ته او په دې کې موږ دې لپاره سیټینګ کوو نو راوند اباوټ دې کې موږ ته ګوره پیرول ټیبل پاتې په سټیټس پروجیکټ ټیبل ټرانزیکشن ټیبل دا موږ سره پاتې په دې کې نو راځو چې موږ لومبني څه کوو موږ لومبني راځو پروجیکټ سټیټس ټیبل ته نو داسې کار کوو چې موږ ګوره کلم سټارټینګ اخلي دلته به راشي نیو کویري ته او پې کې به ولیکئ سلیکټ یو کویری به اول ځان تیارې کړئ پروجیکټ سټیټس ټیبل ټیک ته ایگزیکیوټ به کوو ګوره دې کې موږ سره دا دي که نه زه به دا راواخلم پروجیکټ سټیټس آی ډي دې له به زه آی ډي ورکړم ټیک ته داسې اول به د کویریان تیاره کړئ به ته مسلې نه کاما بیا به شي یوزر نو ګوره اوس یوزر آی ډي خو موږ سره نه پکار که نه د دې وجې به تاسو سره ډېر سمپلیسټي بیا راځي نو زه به راشم دلته به څه راولو پروجیکټ سټیټس پر راولو یوزر ټیبل پر راولو او کلوز به کو ټیک ده هغې نه بعد به دې ځای ته راشو دا شو موږ سره پروجیکټ او پروجیکټ پروګرس ما راواوښتو ریموو به کو لاندې به راشو ایډ به کو دې ځای کې پروجیکټ سټیټس ده کلوز یہ پروجیکٹ دا شو موږ سره بیا سټیټس شو هغې نه بعد یوزر شو چې چا مطلب ده کې دا ایډ کړی دی یا دغه کړی دی هغې نه بعد ډسکرپشن شو هغې نه بعد به ایگزیکیوټ ټیک ده دا موږ څه کوو وي انډرسکور پروجیکټ سټیټس ټیبل ټیک ده راغی وي د موږ سره دا موږ څه وکړو دې ځای کې او را به شو څه وي انډرسکور پروجیکټ سټیټس ټیبل چې موږ ایگزیکیوټ کړو نو دا مو ختم کړو دې ځای نه باندې موږ سټیټ کړو بیا به ایگزیکیوټ کړو ټیک ده نو ګوره دلته اوس موږ سره څه راشي پروجیکټ سټیټس آی ډي دا آی ډي کې ټیک ده بیا پسې څه دي پروجیکټ سټیټس نو دا موږ سره څه کې پروجیکټ سټیټس ټیک ده مطلب دا موږ سره سټیټس شي دي او بیا راغی نه بعد موږ سره څه دي یوزر دی نو یوزر نیم ته به سپیس په ورکړو دلته ولیکو یوزر بیا کاما ولګوو دلته ډسکرپشن ډسکرپشن دلته بس ډسکرپشن آلریډي شته خالي دی ټیبلز کې بند کړئ بریکټس کې او زه څه وکړم مطلب ایگزیکیوټ به کوم نو ګوره یو خو موږ سره دا شو به دې نه کاپي وباسئ د ویر د سرچینګ لپاره موږ جوړه کړو ټیک ته موږ اوس وکړو دې نه کاپي راوالې تر دې ځای پورې او دلته کې به زه وکړم ویر چېرته کې چې موږ سره رسي دا به زه پیسټ کړم صحیح یو ډسکرپشن شو یو ډسکرپشن شو موږ سره یو موږ سره راشي یوزر ټیک ده نو پلس پلس کوو پې ډبل بیا سنګل او سپیس دا شان سټیټس په موران کې ته به څه وکړو موږ دا به ختم کړو او پلس پلس او پکې بیا سنګل دلته به راشو موږ لایک کوو چېرته چې موږ سره رسي د دې غوندې وي ټیک ده او پلس پلس پکې وکړو دلته به ډبل کوټیشن او دلته هم کوټیشن واچو او دلته هم کوټیشن کو ټیک ده نو موږ سره به یو پریپیر یو تیار دغه وي سوري دغه ځای پورې ټیک ده هر هغې نه بعد موږ راشو دې ځای ته اوس په یو ټیبل ایډ کوو نو ګوره موږ به څه ایډ کړو دلته کې موږ پروجیکټ دي که نه پروجیکټ فارم ته به راشو دلته به ایډ کوو موږ یو بل فارم فارم پروجیکټ سټیټس ټیک ده دا موږ ایډ کوو نو پروجیکټ سټیټسز به موږ دلته ایډ کوو یې نه بعد دا موږ راولو دلته چې لږ اندازې مطابق یې سیټ کوو دلته راشي څه وکړم سیټینګ دی موږ سره څه ده پروجیکټ سټیټس ټیک ده دا موږ سره څه شي سنټر سکرین به شي موږ سره هغې نه بعد مینیمایز میکسیمایز باکس دې ختم شي او دې موږ سره فکسینګ وشي ټیک صحیح هره زه دې خوا نورو ټیبلو کې به وګورو چې دې کې موږ سره ډونر ته به لاړ شو نو ډونر سره کاپي کړو
ठीक है दलते کې پیسټ کې الګ سیوا راځي خیر سیټینګ بور لوکو نشه دلته کې ټیبل اوپن کړئ اوس بلکې ټیبل نام اوپن کړئ او باندې شاه ټیبل موږ دې پر اوپن کړی دي کې موږ د کوم شي ضرورت دی چې پکې انټر کړو نو سره یو ګوره یوزر دی یو پروجیکټ سټیټس ګوره 1 2 3 4 موږ ته ضرورت دی هم بل دې کې څو کو دې له یو نام ورکو ټي جی وی پروجیکټ سټیټسز ٹھیک ده او دا غینه بعد سرچ شو دلته موږ څو کو انټر کوم سره سټیټس ټایټل سره स्टेटस टाइटल सही दाने बाद लिखे एंटर का डिस्क्रिप्शन बस दैट्स इट जब सुपर को txt स्टेटस और जब उसको को डाल टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन दे न बाकी जो बखल देता बस नो जरूरत नहीं और अब जो दे डोनर था दीवाने बलाड शो दबा फोल्डर कॉपी को दे जाए कहते हैं तकरीबन 10 साल और मेथड से कोई फोल्डर कॉपी कंट्रोल जी सर मेरा वाक मिलता बड़ा शो दीवाने बिल्कुल ले लेके पटाक के एकदम टिक दा او دا نه دي د کنټرول اف کې لاړ شو دی په ځای باندې به سیټ کړو डी जी वी پروجیکټ سټیټس اول د ریپلیس آل صحیح ده دا غینه بعد د موږ سره ګوره 0 1 2 3 پورې پکار دي هم یو موږ سره آی ډی ده یو موږ سره پروجیکټ یو موږ سره سټیټس دی ٹھیک ده او بل موږ سره دی یوزر دی بل موږ سره ډسکرپشن دی نه لاست ته زموږ ضرورت نشته کویری را واخلئ اول فرست ون دا شو زموږ فرست ون کویری صحیح او بیا ورسره واخلئ سیکنډ ون نو ګوره دې سره به تاسو ته سمپلیسټي راځي ډېر وخت کار تاسو په لږ ټایم کې کوئ دا به راشو موږ دې ځای ته دا به پیسټ کنټرول وي صحیح ده او دې کې موږ څو کویل ده دې ته موږ سرچ ویلیو صحیح ده دا موږ سره دلته کې فاینل شو سټیټس دومره دی بس زیات نه زیات 150 ده یوزر 120 نه بس دا 80 پورې پر ضرورت دی او دا تقریبا 80 پورې کې دا موږ سره کمپلیټ شو دلته برابر دي چې डी जी वी ها دلته موږ ټي ایکس ټي سټیټس راشي بس دیټس نو دا ټول موږ سره کمپلیټ شو ټیک ده هغه نه بعد موږ سره بیا سې دا فلګریډ میثډ واخلو براوز سټیټس ته برابر یو خو دا په لوډ باندې کوي دی ځکه هغه نه بعد برابر په لوډ باندې مو شو دا چې په سرچ باندې مو کې فلګریډم ټي ایکس ټي search.text.trim में ठीक था अब दलता बड़ा शो उस दिन ऐसी कम दी पर ये क्या मुझे कैंसल दी मैं दा बस को मुझे री इनेबल दी रीसेट दी रीसेट फॉर्म नो मोर करे बिल्कुल रीसेट फॉर्म नो मोर करे तो मुझे को रीसेट फॉर्म और बिल मुझे सर क्लियर दी नो क्लियर ले बमरा सो का क्लियर फॉर्म दे फॉर्म क्लियर मेथड दे दजन स्टैंडर्ड खास ټول प्रोजेक्ट की सेम भी हाँ उस में सर सेव पाते शो अपडेट पाते शो सेव ता बरा शो ep डॉट क्लियर के दा लेबल नमूरा कॉपी कर ली हम इन्फो के नहीं भी होता एरर प्रोवाइडर रेट के और सो को दीजिए कि मंगा उस txt status.text.trim डॉट लेंथ हम सर इक्वल टू 0 शो राशि दीजिए ep dot set comma sara error txt status comma please enter project status सही और सब को txt status dot focus comma देना बाद रिटर्न
او دې ځای کې به اوس موږ راشو کویری به جوړه کړو بلکې یو ډاټا ټیبل به واخلې ټیسټ چیکینګ وکړو او څه کړو ډاټابیس ایکسس ډاټ ریټریو کوو موږ سره select them also this is select comes static from project status table where चलते हैं मुझे रसी is equal to बराबर ही जैसे the txt status dot text dot rem अब चलता है बराबर ही नमूद सरा गए f dt not equal to null रानी ना बात भी होगा वैसे ep dot set का मुझे set कुछ दिलता है error txt status dot ये सर वो मुझे को कामा already exist ठीक था और txt status dot focus का ठीक था txt dot select all का टूल कलरिंग वो टूल निकल अब देखिए select शी दोस्तों का खैर दो पूरा टेस्टिंग दौरान के और string दिलता वसु को insert query बजोड़ा को is equal to दिलता वो को string dot format और insert into project status table सब again insert को यो insert को project status यो वगैरह फिर user underscore id बल user description और सब इधर तो उसमें values पास को 0 1 and 2